عزیزانو مونگا و تاسو چی پکم زمانہ کی اسیگو دادا سی زمانہ دا چی دا خلق پارشی کے فلسفے غواڑی نماتا پدے افسوس خورازی چی دا پاکستان غند ملک دا شی فلسفے غختل دا یقینی یو بکواس دے دا غی وجہ دادا چی پاکستانیان ترو سا پوری پا فلسفہ پویشوی ندین واغا پا باب دا دین کی گویا کہ فلسفے چنگا غواری اول خود پاکستانیان زان فلسفر کینو بیا دے ہوئی چی پلانیشی کے چا فلسفہ دا پلانیشی کے چا فلسفہ دا غریبان دا پشکال کی دڑان چی دی دا پا فلسفو باندے چا پوئی گی چی روجہ کے چا فلسفہ دا اگر توائے تو پا جوڑو لو کے چا فلسفہ دا ایٹم بم جوڑو لو کے چا فلسفہ دا او ایجاز جوڑو لو کے چا فلسفہ دا بحری جاز جوڑو لو کے چا فلسفہ دا دا ایمان پیدا کے فلسفہ او سینس دے دا پارا دے چی تا تو پے جوڑے کے تا ٹینکو نا جوڑ کے تا او ایجازو نا جوڑ کے راشی جی رو جا کے سا فلسفہ دا دا خلائے او وحی چی سوک دا فلسفی نم والی چی دا مخ پے پا بلا وارا ہو زا خلائے دے خوار کا دے خلائے تا دے او گورا دے بود تا دے او گورا تو اس مانا دا فلسفو تا پا فلسفہ پوئی نو دا رو جی را غلی دیو دیر خلق چا تا کیدنی ٹربلونا شورو شورو جی پے ڈاکٹرانو ماف کرے څوک روجه خوراک د پاره لندن تلاړ شي څوک امریکې تلاړ شي څوک پکې فلسفه لټای چې فلسفه دې راته نه خو درو جن ساتما زمونږ ملک په دې قهر اخته نو عزیزانو مولانا تنوی رحمت الله علیه تا یو سړی راغی هغه ورته وی چې جی په دې روجه کې څه فلسفه ده اگر ورته وی چې لوی فلسفه درته وخمه او کوړه وی چې جی لوی راته وخایا وی لوی فلسفه پروژه کې دا ده چې د خدای حکم څنګه د خدای حکم وی الله ویلی فمن شهد منکم الشهر فلیصم دا میاشت چې پچا رااله او اهل دروجینی و بسا بروجنی خدای ویلی خبر نیم چی ولی ویدی زکر چی خدای دا دی کائنات مالک دے منگا ٹول دا خدای مملوکیو او مالک تا ہر قسم تصرف پا پل مل کی جائز وی ہر قسم ستا پٹے دے کتا پا پٹی کی جوار کرے روا دی که غنم کرے روا دی که شوتل کرے روا دی که اربش کرے روا دی که بادرنگ کرے روا دی که پیاز کرے روا دی خستا پٹے دے چی ارز او که اس پکے نہ کرم تا تراوان سوگ دا نشی والے چستا پا پٹی کے تا پیاز والے او کرل یا تا بادرنگ والے او کرل یا تا ٹیپر والے او کرل یا تا اوگا والے او کرل دا سوگ نشی نو کائنات ٹول دا خدای ملک دے او اللہ تا پخپل ملک کے ہر قسم تصرف جائز دے چی سب پکے کرے نو منگے ملکیو کوئی چہل کا سار نہ تر مقام بر اٹھائے او با نخوری منگو چی خج اس منگا دا مجال لرو چی خدای پاک تو ہوئی چی والی ولی میں نخورم دا سی ویلے شی تاسو خدای تا ابرا کوئی نو چار کلا یو انسان چی تانا حیثیت اچتی او تاتی او آڈ رو کی او تد آغا حکم دولی نشی کولے نو دا خدای غندی ذات تا تد آویلے شی چی والی نبخورے ٹک نو لویا فلسفہ پر روجا کی چی دا اگا دادا چی روجا دا خدای حکم اس خدای محبوب دے او تا عاشق نو عاشق سڑے دا مجال للری چی اگا دا محبوب پا حکم کی ہوئی چی ولی ولی پکی نشت عزیزان ورے ورے فلسفے پکی نوری ڈیری
یو راس پروجا کے دا ہم دے چت سہر نہ ترما خام پورے اگے او تگے نتا تا بدلو گی احساس موشی او دا تن دے احساس بمدر توشی نو چه بل محتاج راشی او تا تا اوی چه اوگه ما نو تا تا بدا احساسی چه ہو الوگا دیر خراب شده تیر ورزو که ما چه روجنی ولی اوگه شوه ام سمر تکلیف را تا داسی بدتا می نو دا غد الوگ علاج باو کی سڑه راغه او در تا اوی چه تگیم او پتا تن دا پر اوجه که تیر شوی وی دا غد تن دا احساس بی در سرا نو دا غد تن دے علاج باو کی کم تکلیف و مصیبت و مشقت چا پتا تیر شی او اغا قسم محتاج در تبی آراشی نو تا سر با دا غد احتیاج فکری او دا غد احتیاج در افکول و کوشش با دنیا کی انسان یواز دیل ندے پیدا چی خپل ضروریات زندگی با پورا کئی او چپا اور از با خپل کارو نہ کئی بلکہ انسان دل پیدا دے چا غب شپا ورز خپل دمرا کئی چی وقت پی تیری گی بلکہ شپا ورز با پردی کارونا شپا ورز با پردی پا کار رازے دا محتاج پا کار برازے کستا خلا دا چا پا کاری کستا منڈا دا چا پا کاری داغی پا کار انسان غرز اغدا دے چی دنیا کے تا دا چا پا کار راش زان لا منزونا کول او زان لا گٹا کول او زان لا خوڑل او سکل دا دے انسان کمال نہ دے دے انسان کمال دا دے چا اگا پخپل اٹیکی او دا بل پکار راش پخپل نیکی او دا بل دا نیک کولو کوشش کئی تاسو یواز دیل نہیں چی جمعی موس تراغلی ای دلتا مثلا او ما منزو نا نا بلکہ تب دا بل دا منز گزارا کولو کوشش کئے چھ بلم دا جمعی منزو کی بل منز دے اوکو دا بل دا منز گزارا کولو کوشش پلا دی روجہ اونی وا دا بل دا روجہ کولو کوشش بکے چھ بلم روجہ اونی سی چھ وین خو زکا چھ دا اللہ پا عظیم قہر بگرفتار یا غا خلق چھ چا دا رمضان روجہ خوڑے دی پا رمضان کی چھ چا روجہ او خوڑا او تپوس دیتی او کو چی ولی دی او خورا او ویوی چی خمی اکڑی روجی خواغ سوگنی سی چی روٹائی ور کرنی دا سڑے پٹکی کافر شو خزا پی طلاق شو خیال براخی کتاسو خیالو که دیر روجی نیلی سی سنڈاوم را غٹ بی تنی نبی کوئی تور غر پنا کی گی روجی بنی نیسی ولا لکا و روجی بتنی سی چی اوڑا در کرنی پا خواہ زمانے خلق و بزکا نیوی چی اگی کرا با اوڑا نو عزیزانو دید پارا اس اسلامی حکومت پکاری اسلامی حکومت وے او دندا دے اسلامی نظام پلاس کے وے اسلامی حکومت سردا شے لازمی دندا پلاس کے وے سڑے راوستو جی ماں ورتوے چھ روجہ دے ولی او خوڑا او دوے چھ خمی اوک نو اسلامی حکومت باڈرو کی چھ دن سر کلم کئی با جلاد بولاری او دا سر بتی ہوئی اول تا بتی سر غرزے چھ تعداد سنگا ہوئی چھ خمی اوک چھ روجہ میں او خوڑا پا پاکستان کی کا غریب سڑی روجہ او خوڑا اغیل پولسم دیر دے بازارم پیرا ٹول شی وحیے ٹکیے شرمئی ہے رسوا کئی ہے اللہ روجہ خور دے اللہ روجہ خور دے اللہ روجہ خور دا خانان و نوابان 100% روجہ خارج یو روجہ ننیسی یو پا دے صدر کے اگو رہی عام اوٹلو نا کولوی پا یو بجد جان اوٹل سارا موٹری چی ولاری او سڑے پا کے اوٹل کے دنن ناستی دے پا یو بجد سکار نو دا عام روجہ خوارے دی دی اچامو نا شرمول او نی رسوا کڑا او نی رونی و او نی بیزت اکڑا دکا چی خان دے یری گی دی غریب کا دا بدی اور دی روجہ خوارا مزدورو پیٹے اچت کرے ہو
او جب بار او تا حلاکی دو او با اس کلی آ دنیا رونی سی حلا روجہ خور دے حلا روجہ خور دے تا سو اے پا ایمان چه تا ستا ندی معلوم روجہ خور تا ستا ندی معلوم دا زناکار او پلیت تا ستا ندی معلوم دا شرابیان مونگ تولتا معلوم دی چشم پوشی کو اغماس کو نظم عزیزانو ایمان دا پیدا کی چه غریب لا علا آغا سپیڑا ورکوا چه مغا سپیڑا مالدار لم ورکولش یو سندام پا آغا سپیڑا والیش نو کبیا چیلی لے ورکی نو خیر دے چه سندا تا پا کگو سترگم نشکتے نو چیلے موا دا زان نمولیان زمون مولیانو کیا دا عادت تے دا شیخان تاسو چی جی درو جا خور ایک آسیرا مرتدا که ورطا خان را والی جی دے خان رو جا خان خان سیحت بے خنی کنا سیحت بے خنی خان ڈاکٹر در تے او جی ڈاکٹر را تے ویری تکلیف تیرا خان خب یا خیر دے که غریب ورطا ہوئی چھے ڈاکٹر نا چھے آسمان نا را تاواز شوئے مرکی دم ازکا میں اخوڑا نی ملا منی و نی شیخ منی تاسو پوئی شوئی پا خبر بل نظم عزیزانو خدای لبا س جواب ورکوی چی پا نری ورخ بانده دیر زر ورماتی گئی او اغا خبر سرمایه دار تا نشی کن خدای لبا س جواب عزیزانو رو جا دا یو فرضی عبادت تی او بیاد طولو عبادتونو که دا یو نرالا گونده عبادت پینزه فرض دی چاگی که یو فرض روجا دا نورو طولو عباداتو که ریا رات لیشی منز که ریا رات لیشی چه دیده پاره که چه خلق راتا خسڑه ہوئی حج که ریا رات لیشی چه دیده پاره که چه خلق راتا عجیسه بوئی زکاة که ریا رات لیشی چه خلق راتا ہوئی چه دیر لوی سخی ده خیال امراغی خیرات که ریا رات لیشی لکه آغا ورزی دا اس اوڑه ده پاس پا کوتا خسو کنسته نیش نور ده گرمی ده نو ما تهوی چی جی دل تا پاس یو برنده جوڑه کن نو ما ورته جی برنده پاس جوڑه لو بانده خو 50-60,000 روپای لگی نوی چی دا پیسے با 50-60,000 زو لگو ما خو بیا پاس پی زمانو مولی کئی چی تعمیر کرده پلانه کنا جی نماور تاوی چی عزیزا نم لکل پی ستاگران ندی پا دی ٹول جماعت نم مولی که چی پلانی جوڑ کرده زبا پی دوکا شما ہوئے با چی پلانی جوڑ کرده خو خدای خو پی ندوکا کی تا کتبه با پی لگه چی تعمیر کرده فلانه نو خدای سر بدید سی ایسا نی قانون داده چی کم مال چی تا دا خدای پلار که ورکه نو دا سی پت ورکه چی دی خیلاس بانده ورکه چی دی گس لاس تم پتاو نلی ما تا مولانا سیب داده شوشا زمانه دا زمان نم لکل ای خلق خوبا می یادی کنه چی پلانی دا چل کرده مال پارام که نه زادو برنده نه جوڑو مال دا مالا چی کم خلق رازی دا پا نور دیر خوش آلی چی ناست الہ تب ما تشی چی خولی تیوزی خیال امراغی جی مال دیل بدا سی لیوانه پیدا شی چی پا خیلاس بیور که و گس لاس تب ام پتا نی خود تا خدایا که را نجوڑه حالان که عدل دی جمعی منستم رازی اوز با بارناستی چرد تب را نجوڑه نک زمان عزیزان زوق دا پیدا کول پکار دی چی پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو
پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو، جبریل پر بچھائیں تو پر کو خبر نہ ہو، نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے، سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو، یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. دا سجدہ خپل محبوب تاو کا چیدے سر تا دیم پتاو نلے تا سو پوشو جی زمازی دانو خدا ہے ستا پارشی دانا بنا دے وغا گوری چی تا چوکڑا آغا تا پتا نو دے خیراتینو کم ریار اتلیشی کے دیشی سڑے دے دے پارا گئی چی خلق را تا سخی ہوئی روجا واحد عبادت تے چی دے کے ریار نشی رات سپتہ لگی دروجے اور ازدہ ز روجہ داری موکا کوجا میرا تا تسپتہ غسل خانے تا دا لمبا پنیت ننوزا و دن نوبوز نیر تلار شاو دا لمبا پنیت ورٹوب کا و خب مارا خیٹا پکیو بوز کا چاہتا سپتہ لگی کہ او خرین اومم چاہتا پتہ نشی لگے دے سرا دا دے چھ سوک در باندے نہ خبری گیا تاو نہ خوڑا نو معلومی گی چھ دا خالص دا خدا یارا دا چھ دا خدا یارا دا نو دا خدا غیرت اس گورا وَلَخَلُوفُ فَمُّ سَائِمِ اَتْيَبُ عِنْدَ اللَّهِ مِن مِسْكِ اللہ وی دا روجہ دار سڑی دا خلے اغا وگما چھ دا آماتا دا مشکو دا عمبرو نم زیادہ عزیزا دا روجہ دار خلکے چھ کما وگما پیدا شی آماتا دا مشکو دا عمبرو نم زیادہ عزیزا اللہ دغا وجہ دا چھ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ پروجہ کی با مسواک نمگی زکر چھ دا دروجہ دار دخلے وگم دا خدا خواخ دیر دے مسواک ممگا چھ دا وگم لار نشی زما عزیزان تاسو اندازہ ہو کئی اس مسواک ممگا دا دے امام شافعی مذہب دے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چھ دینا مراد اغا وگم دا معدی دے چکم دا لوگی دا وجی آپا مسواک نزی لہذا رو جا کہ مسواک مگل پکار امام شافی وجہ آغا وی و امام ابو حنیفہ داوی عزیزانو بلا عرض کوم پا قیامت کے با طولو نیکو اجر و ثواب امت محمدی تا دا ملیکو پلاس ملاوی واحد عبادت برو جائی چھ دا دے عجر با اللہ پا خپل لاسور کئی منزو ندی حج دے زکاة تے خیرات تے وغیرہ وغیرہ دا دے ٹولو عجرنا چھ دی دا با اللہ پا قیامت کی دا ملیکو پلاسور کئی اور روجہ واحد عبادت تے چھے دے عجر با اللہ پا خپل لاسور کی دا چاوے دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے ما تا خدا ہوئے دا حدیث قدسی دے ما تا خدا ہوئے چھے الصوم لی وانا اجزی بھی اے پیغمبر روجہ زما دا وانا اجزی بھی او دروجی جذاب زپ خپل لاسور کو یو لغت پا کی بل دے اصوم لی وانا اجزا بیہی یو لغت اجزی بیہی او یو لغت اجزا بیہی اے پیغمبرہ اصوم لی روجہ زمادہ وانا اجزا بیہی او روجہ دار تب دروجی پا بدل کی زور کر لے کے گم اللہ وی ہر روجہ دار تب دروجی پا بدل کی زور کر لے کے گم تا روجہ نہیں ولی دا نو خدا وی زبستاشم چھ زبستاشم نو بلہ چپاتی دی چھا بستا نہیں دا کائنات مالک چستاشو بلہ چھ شے پاتی دی چھا بستا نہیں عزیزانو
سخترین عبادت چې دی هغه روژه ده. دار میاشت رومبای ورځې نه به روژه شروع کیږي، ہاں جی، او ډیر سخت ده، لیکن اجر ام دمرا دے اللہ دی توفیق را کی، اللہ دی توفیق را کی. عزیزانو دے گرمائی کے گرانا دا ڈیرا دا خدای پا توفیق بکی گی. ار وقت خدای نا توفیق واری چا خدای دا دمرا عظیم مشکل تزلان دے وطم، یا اللہ توفیق را کی. دا شپی تراوی پیشمنے سہر مزدوری کول دا ڈیر گران کا، الا مگر دا خدای توفیق. عزیزانو بیا تراوی شل رکات، بعض زیونو کی اتر رکات اکی پدے جزم سرا دلائل ہوئی چھے تراوی اتر رکات دی شل نی. عزیزانو تراوی ام شل رکات دی اتن نی، دا ابو بکر او دا عمر نا زیاد سوک نہ پیدا، دا عثمان او دا علی نا پا قرآن او پا حدیث زیاد سوک نہ پیدا. کہ خلفاء الراشدین و شل رکاتا کڑی دی، تصور لسا وکال رستو چمکادر را پیدا شو تو سوے چے زب قرآن و حدیث دیر خب ہوئے گم زکا چے اترکاتا تراوی دیکھو آو گو رہے. قرآن چه ده چا پا مخ کے نازل ده، نو ده قرآن پا تفسیر اغوی خپوئی گی، او کنه ده قرآن پا تفسیر ده سور لسا وکال رستو خلق خپوئی گی. ده ساقل پاکستان ده و یارب چه حکمت اس کے نا کسان کسان شدن، یا رب چی حکمت اس کے نا کسان کسان شدن، بحکومت پاکستان ہم بابو آن شدن. پاکستان دے دارشی آزادی دے پکی، کسوک مفسر کی گیو، کسوک محدث کی گیو، کسوک فقیح کی گیو. تا سو گوئی دا سی دا سی خلقو تا مفتی سے اب خلق ہوئی، چی دا علف نپا بی نپوئی گی آغا تا ہوئی دا مفتی دے. قاضی صاحب ورتا ہوئی دا علف نپا بے نپوئی گی وی دام قاضی صاحب. زمان عزیزانو شہر ناپرسان دے عرب علا پا کی خرسی، مفتی دپارا چی کم اہلیت پکار دے، چی مفتی با کم سڑی کپٹول سوبا سرحد کے در تاویم چی شل پنزیشت علماء بدا سیوی چاہ دے مفتی توب قابل دی، دا نور ٹول زما استا گندی دی، نو دروغ بنی تو دے خبرو پوئے گئی. پا ٹول صوبہ سرحد کے شل پینزیشت علماء بدا سیوی چا دا مفتی توب قابل دی، نور ٹول زمونگ رون دی. تا ستا خو سار سڑے مفتی خکاری او قاضی در تخکاری، زکر چھے ملک بے پرسان ہے. زما عزیزانو ار سڑے دلتا دے زیکی او امام دا دیرو جی یا دا اختر فیصلہ چی ہوکی علماء چا وقت کی اغوی چی مالا دیراشی گوان زی چمولانی زی فتوان شمور کولی زی قاضی نیم، نمال قاضی خو نی البتا دا قاضیانو دا جماعت امام قاضی نی او نمفتی ار چڑے بکی نی پا دیکلو کی دا چلی تا اس روجہ را لکن ار کلی استاز باوازو کی چی مالا دی راشی گوان، اس گوان با بل کارنکی دشپی با پا جماعتونو گردی چی ملا سے براش گوائی میں والا ملا سے براش. تا اس پا تا دی پوری سرو نا دی کد خر سرو نا ور پوری تڑی، تا اس آقل دی. یعنی یو سڑی میاشت لی دلی دا نا با دا خدا پا قاہر اختائی او پا مونگ پسی بگرزی نو مونگ با بیا فتوی ور کو. دا زمون خلق و شرافت تے، دا زمون خلق و انسانیت. عزیزانو میاشت یو زیکی یو فیصلہ اوشوا خبر اخلاص شو،
زمون پہ خور کے خو دا اختر میاش یو سلطیا کسا گوری ار اختر کی ما سر چکم شادت کی گی قاسم علی خان جماعت کی یو سلطیا یو سلش پیتا یو سلویا دمرا گوانی او سباش پید پارا میلان کرے دے یو گوانخ کئے تاسو کشتا سو ستدر کی چی سباش پیل رو جکو اختر کے بدر کرا پیداش الکانیمی خزم بیا کتلی یو پکراشی ہوئی وی زمان خزم کتلی خورا وستے منش خواه سروجه ده پار زس چلو کما زسو کم یو دو کسا اس را پاسی او قسم در کوم چه من یاش لیدلی پا پلانایش پا زس سبا روجه کوم سبا نزما عزیزانو هر کی از ماس بر ماس دیخ پل زان لہوائی که ما تا ہوئے ما تا خود دوی میش پی میاشتم سمانخ کاری ما خود نظر کے فرق تاسوی گو رہی ہو منگا ہوئی چی بست لہذا پی خور کے ایس سڑے دا ثابت میاش تیرا شو چی ما دنیا تا ہوئے لے یو سڑے ندے پیدا شوئے چاگا ما تا دا اختر دا میاش دا روجی دا میاش دا تیرے میاش دا شادتو کی چی ما پلانائش پلی داری خیال امراغی جی لہذا داشنگر علماء سر شادت شوئے دے او داغی پا فتوہ زمونگ عمل مونگ چیر نک مونگ خدا سے اخونان نہیں چی مونگوی چا گوا دی مالم داشنگر نراشی نا علماء دی لوی خلق دے چی اگی سر شادت شو بس لسا کاغذ ما ترا لے گلے دے چی مونگ سر شادت شوئے دے او دی توار دشپی قطی رو جدے دے خبر پوئے گی سبانا بل سبا قطی رو جدا بس منگ آمننا و صدق حرام کا میٹائے دا و کا حلال کا میٹائے دا بد اتوار پورس کینی پاگو باندے او بیا پا یو اشتم اشپا با بچی ہو باسی خیال امراغے جی الگتا سچر گئی چی دا بارہ تاریخ بکی نہیں پاگو بیا با پتہ نہ لگی لہذا زمونگ حلال ملال سر چکار نشتا داشنگر دا علماء دا رزر دا سابق سے پا فتوہ زمونگم فتوہ دا او انشاءاللہ العزیز چے دیتوار پا رز بڑن بنائے رو جائی ہاں کم بیگالا میاش تولی دا نن بیگالا بیارا زی بسم اللہ دا سبا رو جا دا خیال امراغ ہے واغی فتوہ دا زوری صاحب باندے ورکڑے دا چه دا اتوار با دیر شمشی اکتیس ما بش آو سبا برو جائی نو سباش پہلا تیارے ہو کئی اللہ دی توفیق در کی عزیزانو بلی او کارو کئی روجا چه سنگ پا خوراک سکاک ماتی گی دا بازے علماء و مذہب دے چھ روجہ پا غیبتم ماتی کپا روجہ کی دی دے مسلمان بد پش شاہوئی نو پا دیم روجہ ماتی دا باز علماء دام مذہب